نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. د محرم الحرام میاشت الله تعالی ډیره د برکتو او د فضیلت والا جوړه کړې ده. په دې کې دغسې خو هر عمل ثواب لري، خو په دې کې د روزو مبارکې رسول کائنات صلی الله علیه وسلم خصوصي احادیثونه راغلي دي. مسلم شریف جلد اول کې د حدیث مبارک ده: وافضل صيام شهر رمضان صيام شهر الله المحرم. روزو د میاشتې بعد افضل ترین روزه چې ده هغه د الله رب العزت د میاشتې د محرم روزه ده. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه روایت کی قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: من صام یوما من المحرم فله بكل يوم 30 یوما. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه غنیة الطالبین کی دا حدیث را نقل کړی دا. فرمایي عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه چې څوک د محرم یوه روزه ونیسي د یوې روزې ثواب د یوې میاشتې برابر ده. په دا ټولو ورځو کې الله رب العزت د 10 محرم الحرام ته خصوصي فضیلت ورکړی ده. رسول کائنات صلی الله علیه وسلم فرمایي: وصيام يوم عاشوراء احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبله. صحیح مسلم جلد اول کې فرمایي چې څوک د 10 محرم الحرام روزه ونیسي نو د تیر شوي کال د یو کال صغیره ګناهونه الله رب العزت هغه انسان ته وبخښي. یو بل روایت کې راځي حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه راوی ده. صحیح بخاری کې دا روایت ده: ما رأيت النبي صلی الله علیه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره الا هذا اليوم يوم عاشوراء وهذا الشهر يعني شهر رمضان. رسول الله صلی الله علیه وسلم با د روزې د میاشتې رمضان المبارک د میاشتې د 10 محرم د روزې به ډیر زیات اهتمام کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وفرمایل چې د یهودیانو مخالفت وکړي. یهودیانو به 10 محرم الحرام باندې روزه نیوله. مخالفت یې په دې طریقه باندې وکړي. مسند احمد کې دا حدیث موجوده ده: صوموا یوم عاشوراء وخالفوا فيه اليهود وصوموا قبله یوما او بعده یوما. 10 محرم الحرام سره د 9 محرم الحرام روزه ونیسئ یا 10 محرم الحرام سره د 11 روزه ونیسئ، یعنی تاسو 2 روزې ونیسئ. دا د یهودیانو به مخالفت راځي. دغسې یو بل حدیث کې راځي: 10 محرم الحرام باندې که یو انسان خپل اهل و عیال باندې خرچه وکړي د وسعت مطابق، دا ذریعه د رزق د فراخي ده. الله تعالی به ټول کال په ده باندې رزق وسعت پیدا کړي. الاستذکار ابن عبدالبر مالکی رحمت الله علیه جلد 3 کی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: من وسع على نفسه واهله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته. یو سړی خپل ځان باندې او د کور په والو باندې د 10 محرم الحرام کې خوراک چکا کې وسعت وکړي، خیرات به وکړي، نو پر کال به الله تعالی به باندې رزق کشاده کړي، د وسعت په پی کړي. او دا مبارک عمل چې دا د دې تاثیر په نتیجه کې الله تعالی ټول کال د انسان رزق ورفراخه کوي. او د دې تجربه جلیل القدر صحابي حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ، مشهور محدث یحیی بن سعید او معروف امام و فقیه سفیان ابن عیینه یای سمو دا تجربه کړې ده او الله تعالی بالکل درست دا ثابته کړې ده. ټول کال به د موږ په رزق کې وسعت وي. نو الله دې وکړي چې په دې خبرو باندې موږ او تاسې پوهې را نصیب کړي.